د لسیم نحی اروندې مامور عبدل د برڅ خطر میدان سړک پوری د نوې نسلون کې سړک د استملاک سو کورونه او ملکیتونو د وجړول چارې پیل سوی د کابل شهر ولې د استملاک رئیس انجنیر عبدالمتین حنیف دی اړول د دغه سړک په وجدو کې سلر وسکورونه او ملکیتونو تر استملاک لاندې دي چې اوس مهال د وجړول چارې پیل سوی د نموړي په وینا دغه سړک د کابل شهر له مرکزی سړکونو څخه شمیرل کیږي چې په جوړېدو سره به د کلایفت الله سلیم کاروان او فایکو بنسوار سیمه اوسیدونکو ته ترانسپورتي اسانتیاوي رامنځته او په یادو سیمه کې به ترافیکي ګڼه ګوڼه هم کمه سي. هغه زیاته کړه د کورونو او ملکیتونو مالکانو ته به د استملاک قانون له مخې حقوق ورکړل سي. د کابل ښار په زړه کې د لسمې ناحیې په ساحه کې د کابل مرکزي ساحه ده چې د برج مامور عبدل قلایفت الله او سلیم کاروان ساحې د سلطان محمود غزنوي د عمومي سرک سره مشلي چې د نوموړي سرک طول 610 متره او عرض 16 متره دی چې ان شاء الله د کابل ښاروالۍ په داخلي بودیجې باندې کارونه شروع شوي دي. نو ان شاء الله ټولو وطنوالو ته اطمینان ورکوو چې د دوی حقوق به د وصولو مطابق ان شاء الله ورکول کیږي. اکل شوی ده چې یاد سړک به د ټولو برخو په ګډون په بنسټیزه توګه د 610 متره په اوږدوالي او 16 متره په پراخوالي جوړ شي. کابل ښاروالۍ هڅه کوي د ښاري پلان له مخې ښاریانو ته ترانسپورټي او ټولنیز اسانتیاوې رامنځته کړي. ما بسیار زیات تشکر میکنم از ښاروالۍ کابل که پروسه را شروع کردن. برج مامور عبدالله تخریب شد و این سرک وسعت بخشیدن بر مردم سهولت ایجاد میشه، بسیار فرصت خوب میشه. در مدت بسیار طول سالهای گذشته میگفتن که سرک چی میکنیم، اعمار میکنیم، آباد میسازیم. امروز تخریب امی قلعه کنه مامور عبدالله است. تقریبا 20 سال که ما ریزه کرده که آزی منطقه که امی سرک برای که بهترین سرک است که در او اصل میشه در سرک چل متره چلمده میدان هوایی. ما بسیار از این را به تکلیف بدیم از اینجا والا خدا خیرشان بده کمی کار اقدام کردن. ښار په زړه کې د لسمې ناحیې په ساحه کې د کابل مرکزي ساحه ده چې د برج مامور عبدل قلایفت الله او سلیم کاروان ساحې د سلطان محمود غزنوي د عمومي سرک سره مشلي چې د نوموړي سرک طول 610 متره او عرض 16 متره دی چې ان شاء الله د کابل ښاروالۍ په داخلي بودیجې باندې کارونه شروع شوي دي. پیلن دپاره استملاکي چارې ترسره کېدو په حال کې دي. نو ان شاء الله ټولو وطنوالو ته اطمینان ورکوو چې د دوی حقوق به د وصولو مطابق ان شاء الله ورکول کیږي. او نوموړې پروژه یو له اساسي او مهمو پروژو څخه ده چې د کابل ښار په مرکزي ساحه کې د ډیرو کلونو څخه همداسې پاته وه. الحمدلله اوس یې کارونه شروع شوي. په نوموړي سرک کې تقریبا د څلوېښتو په شاوخوا کې کورونه تر استملاک لاندې. نو ان شاء الله د دوی هغه حقوق به ورکول کیږي استملاک د کارونو مطابق.
امروز تقریبا همی خلای کنه ممر عبدالله است. تقریبا 20 سال که مریضه کرده که آهی منطقه که همی سرک برای که بهترین سرک است که در او وصل می در سرک 40 متره همی 40 متره میدان اوهی به همی خاطر 40 سال 30 سال که مریضه کرده میره ملا بایلا همی دولت اسلامی شروع به کار کرد و همی کار به اقدام کرد. از شد تشکری میکنیم ما بسیار ازی را به تکلیف بدیم از همی جوالا خدا خیرشان بده کمی که اقدام کردن دیگه خدا کنه که به خوبی و سلامتی سپری شود. میکنیم از شاهوالی کابل که پروسه را شروع کردن برج مامور عبدالله تخریب شد و این سرک وسعت بخشیده است بر حدود در بر 16 متر بر مردم سهولت ایجاد میشه بسیار فرصت خوب میشه در مدت بسیار طول سالهای گذشته میگفتند که سرک چی میکنیم اعمار میکنیم و آباد میسازیم تا چی نشده بودن در اجرا عمل اجرا نشده بود دینا امارات اسلامی فضل خدا و توانی شاهوالی کابل این سرک بجرا و اکمال آباد میکنم. Just that.